بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زيم ڈاکٹر جاوید اقبال فاروقی استاد زما یوټیوب چینل ګوره هیلث اینڈ پرسنل ډیولپمنٹ. ناظرین، سبا موږ د شوګر مریضانو لپاره د پرهیز باندې خبرې کوو. موږ منې ویډیو کې ووایي چې دا ګلاسمیک انډیکس څه ته وایي، د خوراک ګلاسمیک انډیکس نه څه مراد دی، او بیا په دویمه ویډیو کې موږ ووایي چې کوم د های ګلاسمیک انډیکس خوراکونه دي، هغه کوم کوم دي، او د شوګر مریضان به نه خوري. نن ویډیو کې به موږ دا ډیسکشن کوو چې د خوراک کوم سیزونه دي چې هغه شوګر مریضان خوړی شي، خو مقدار به کم خوري، او چې د کومو ګلاسمیک انډیکس دی هغه درمیانه درجه کې دی. نو نن به موږ په دې باندې ډیسکشن کوو. نو څنګه چې ما وایي چې نن زموږ ډیسکشن دی هغه د خوراک سیزونه چې کوم د شوګر مریضان خوړی شي خو له کم مقدار کې، یا کوم چې په یلو لایټ سره دي. دا ما تاسو ته مخکې وایي چې خوراک ټول سیزونه چې دي، یا خو لو ګلاسمیک سره تعلق لري، گرین یا یلو، میډیم ګلاسمیک سره چې د کوم باندې نن موږ ډیسکشن کوو، او یا های ګلاسمیک سره چې په کوم باندې موږ ډیسکشن پرون کړو چې هغه به د شوګر مریضان نه خوري. دا مو تاسو ته خولیو چې د میډیم ګلاسمیک انډیکس مراد مختلف قسم میوجات یا میوی دي، او د لو ګلاسمیک نه مراد چې دي سبزیانې دي او پروټین دي، او های ګلاسمیک نه مراد چینی او ګوړه چې څه استعمالیږي هغه سیزونه دي. نن به زموږ هغه سیزونه ګور ډیسکس کوو، یا هغه به ګورو چې کوم کوم سیزونه دي چې د شوګر مریضانې خوړی شي خو مقدار به لږ کم استعمالوي. چونکې ما څنګه تاسو ته وویل چې د میډیم ګلاسمیک انډیکس کې تقریبا ټولې میوې راځي، نو د عام میوه چې زمانه شوګر مریضان تپوس کوي چې آیا زه هم خوړی شم که نه شم خوړی، بالکل هم خوړی شي، دې کې څه منع نه دی. خو دا دی چې لږ کم مقدار کې به خوري، دانه چې په یو وخت باندې څلور پنځه همونه وخوري، نو یو هم شو نیم هم شو، دا بالکل شوګر مریض خوړی شي. ورځانه په تور هم خوړی شي، هفته کې یو ځل هم خوړی شي، هفته کې دوه ځل هم خوړی شي. داسې چې دی انګور بالکل د شوګر مریضان خوړی شي، خو د دې مقدار به لږ کم ساتي. داسې چې دی موسمبی دا خوړی شي، میټه خوړی شي، خو مقدار به لږ کم ساتي. اورنج دی جوس خو های ګلاسمیک انډیکس لري، خو مالټا، کینو، فروټر دا جو دا کد سړی د زړی د دې خوې د دې زړی سره خوري، نو بیا د دې مسله نشته. موډریټ یا میډیم ګلاسمیک انډیکس دی او خوړی شي خو په کم مقدار کې. داسې کیله خوړی شي په کم مقدار کې. سیب ډېر بهترین فروټ دی د شوګر مریضانو لپاره، او دا دوی خوري، بلکې روزانه دا سیب استعمال کوي، نو دا دوی لپاره بهتره ده. امرود خوړی شي سمنه نشته خو کم مقدار کې. داسې خرمانې خوړی شي دې کې سمنه منه نشته. دې کې چې هندوانه خوړی شي خو کم مقدار کې به خوري. کیوی فروټ خوړی شي، دا پیچز یا آلو یا شفتالان دا خوړی شي خو مقدار به کم خوري. نشپاتې خوړی شي خو مقدار به کم خوري. انار، انار باندې تپوس کوي چې انار فایده لري که نه لري. بالکل انار فایده هم لري، انار خوړی شي خو مقدار به کم ساتي. د جوس په ځای په کار دی چې د سالم د انار دانی خوري، خو دا هم نه چې دی په یو وخت دوه انارونه درې انارونه خوري، نو انار لږ حصه دی خوړی شي او دې سره نقصان نه کیږي. سټرابریزم خوړی شي، دې کې مسله نشته. پاین ایپل، اناناس خوړی شي، چیکو فروټ خوړی شي، خربوزه خوړی شي، خټکی خوړی شي، خو مقدار به کم لري. داسې چې دی آلوبخارا یا لوچه خوړی شي، خو د دې مقدار به هم کم لري، دا هم منی نه دی. اوس راځي غوښې دپاره. عموما مانه تپوس کوي چې آیا موږ غټه غوښه خوړی شو که نه شو خوړی. د شوګر مریض غټه غوښه خوړی شي خو مقدار به یې کم ساتي. وجه دا دی چې دی کې دا وازګه ډېره زیاته وي، او دا وازګه چې دی بیا د دې رګونو ته نقصان رسوي، د سړي رګونو ته نقصان رسوي، د مریض رګونو ته نقصان رسوي، هغې کې د زړه بیمارۍ کېدی شي، نور مسلې کېدی شي. نو غټه غوښه خوړی شي خو مقدار به کم خوري، او هفته کې یو ځل یې وخوړو، دوه ځل یې وخوړو، خو ورځنه په بنیاد دی نه خوري. او نو دا غټه غوښه چې دا آیا دا کوم صورت امید خوړی شي، دغسې دا ګډ غوښه هم خوړی شي، دې کوم سمنې نشته دی، خو مقدار به کم خوري. چاہے هغه لیم دی یا مټن دی، بالکل خوړی شي خو مقدار به کم وي. چاہے هغه د سیخ کباب په صورت باندې خوري، چاہے هغه د چپلی کباب په صورت باندې خوري، یا چاہے د هغې نه کړی جوړوي، څه مسلې نشته دی. هغه چې دی هانډي په صورت باندې خوري، کړی نه جوړ کړه، یا مطلب مختلف سم کریز جوړ کړي، ترکاری جوړ کړي، بالکل خوړی شي، آلو گوشت خوړی شي، بالکل دې کې څه مسلې نشته، خو مقدار به کم استعمالي. ناشته کې نهاري گوشت استعمالي، بالکل سمن نشته خو مقدار به کم کړي. دا چاید غټه غوښه نهاري، وړي غټه نهاري گوشت خو تقریبا هر دوه مدرمه خوړی شي، خو دا غټه غوښه هفته کې یو ځلې بالکل خوړی شي.
پای یا پانچی دا خوړی شي سمنې نه دا خو مقدار به کم خوري کیمم د غټه وخی خوړی شي خو مقدار به کم وی روزانه په بنیاد باندې خوري اوس راشه چې کوم د فاست فودز دی لکه شوارما دا بالکل شوارما خوړی شي هفته کې دوه هفته کې یو ورځ روزانه نه چې ساری خوري او مخام خوري داسې چې دی برګر شو پیزا شو د دې دا خبره ده چې خوړی شي خو مقدار به کم ساتي هفته کې دوه هفته کې بالکل پراټه خوړی شي خو مضبوط خوند په خسته شي خو خبر داده چې د دې مقدار به هم کمی دانه چې ځنه او ته اړوي او سهار کې دوا درې پراټي خوري او بیا د شپې هم د خوري انډې سره نو داد باندې کی خوري به خو مقدار به کم خوري چای هغه کوچ خوري د پراټي سره سم مثلا نشته دی بالکل خوري شي خو مقدار به کم خوري مختلف قسم پنیر چې سمرم دی دا سکسان پنیر شوک لري بالکل خوري شي خو مقدار به کم لري روغنی ډوډۍ بالکل خوري شي مقدار به کم لري پې پکار دي چې سکی خو سکسان وي چې مونږ د دې لیکل ملې خو ملې خوړې شي خو د هفته کې دوه هفته کې یو ورځ روزانه دی ملې نه خوري دا سي چې کوم هول ملک ته چې کوم نشه ملې نه ده وته هغه هم سکلې شي خو روزانه نه دا سي هفته کې لس ورځې کې یو ځلې سکلې شي کټیز د پرې سوس کی به تر خدا دې چې هغه سکم مل خوري دا سي چرګړې شو چکن شو روز چکن شو بالکل خوړې شي سپه منه نشتا خو مقدار به کم خوري اوس راځي فریج ہوتا مختلف سم کې وریجی شیدی دا چاول شیدی دا زمونږ د ډش حصہ ده نو خوړې شي خو د دې مقدار به کم وي چای دا چکن بریانی دی خوري یا چای دیګي وریجی خوري یا چای چې دی دا کابلی پلاو خوري یا چای دا چې دی د ویجیټیبل یا سبزی رایس خوري یا دا چې دی د غټې وریجی خوري بالکل خوړې شي خو مقدار به کم استعمالي روزانه په بنیاد باندې خوري او چکلم خوري مقدار به کم خوري چې سره بالکل سمسه خوړی شي دی کمنه بالکل نه دا خدا نه چې یو پیاله دا او سره چې دی شپږ واته سموسي خوړی وو اته سموسي بنه خوړی یو دوه سموسي خوړی شي او روزانه هم نه دا چینج په چینج بدول غوړی شامي کباب خوړی شي سم مثلا نشته خو مقدار به کم لري ډرایډ فروټ تراشه په یا د خشک میوه شي دی د استعمال د شوګر مریض لپاره بهتر دی بلکې لازمی دی خو مقدار به کم ساتي دانه چې دا په یو ټیم باندې دا ټول فروټو خوري دی یو سلور پنځه دانې شپږ دانې په کار دی چې هغه روزانه خوري د دې سره ښه کولیسټرال بدن کې زیاتیږي چې کوم ګډ کوالټي یا ګډ کولیسټرال دی او دې مطلب دانه چې ته به ټول پلیټ خالی کې یا ټول دا کپ په خالی کې لګ به خوري خو روزانه خوري شي مثلا نشته کې شو دا سي مختلف سم نان دي چاي زیره نان دي چاي عام نان دي چاي د کور پکړی نان دي دا بالکل خوري شي خو مقدار به کم ساتي دا سي راځي بل خوراک ته چې زموږ دام خوراک ته هغه دي ماسته شملې شوګر مریضان بالکل ماسته خوري شي شملې خوري شي خو کوشش کوي چې دینه هغه ملې لری کړی وي او بل دم دا چې دی مقدار هم کم پکار دی ناظرین نن په ویډیو کې موږ وکتل چې د میډیم ګلاسیمیک څومره خوراکونه دي لکه هغه فروټس دي یا د نور سیزونه دي اوب د شوګر مریضان خوړې شي خو د دې مقدار لګ کم پکار دی ک فروټ رین او فوډ دی بدل را بدل کې نن یو فروټ دی سبا بل فروټ دی بیا بل فروټ دی په یو وخت فروټ دی نو دا څه بدلې دا څه کا د غوخه د غټه غوخه د شي نو د شي نه غد دا څه بدل را بدل کې په یو ورځ په یو مخه روزانه دی نه خوې ځکه بیا دې سره شوګر لیول خراب دی شي خوب لګ مقدار کې درمیانه مقدار کې مناسب مقدار کې د سیزن خوړی شي او دا منی نه دی زه په دې باندې خپل ویډیو نن ختموم ان شاء الله سبا به موږ ډیسکشن کوو چې کوم سیزن دی چې د شوګر مریضان خو کلاو خوړی شي او دا غي د سه منی نشته دی تر هغه وخت پورې اجازه غواړم ځان خیال ساتئ خدا حافظ